د پوند ته ورځ د کومل پانتون پښتو څنګه د مرنه ژبه د نړیواله ورځ په مناسبت جوړ کړی ف په پوندون کې دا څنګه په لومړي ځل پرانستل شوی چې د دې سیمې خلکو په ځانګړي توګه ځوانانو هرکلی کړی دی وینا کوونکو وینا پر مهال 15 قراردادونه منصور کړل چې تر مخه دوی په پوندون کې د زده کړو ځای نه لري په فوري توګه د جدیدو اسانتیاو سره برابره ودانۍ جوړ کړل شي چې پکې د زده کوونکو دپاره د زده کړو خونې کتابتون او د غونډو دپاره حال موجود وي په پوندون کې دننه د پښتون کلتور میوزیم جوړولو سره دی په نور سوشل سبجیکټ یا د ټولنیزو علومو په مضامینو کې د انګریزي مطالعه پاکستان او عربي علومو سره دی پښتو شامل کړل شي پښتو د اتلسم ترمیم له مخې د پښتونخوا په ټولو سرکاري او شخصي سکولونو کې تر دولسم ټولګي لازمه شوې ده دوی غوښتنه وکړه چې په دې قانون د زر تر زره عمل وشي وینا کوونکو وویل په ګومل پوهنتون کې د ایم فیل او پی ایچ ډی داخلي دې هم دستي اعلان کړل شي دا وخت پښتو څنګه ګومل پوهنتون په لومړي سمستر کې یعنی لومړي سمستر کې پنځش پیته زده کړیال لري د دې وخت په وخت باندې موږ پر روان وختونو کې پلان لرو چې پښتو څنګه ګومل پوهنتون کې د ایم فیل او پی ایچ ډی از د کړیال هم داخل کړو یونیسکو وای دا په نړۍ کې 40% خلک په خپل مورنۍ ژبه د تعلیم نه محروم دي د ملګرو ملتونو دغه اداره وای د پایدار ترقۍ لپاره په مورنۍ ژبه کې تعلیم ډیر ضروری دی په هانو ول پاکستان کې له اتلسم ترمیم وروسته د مورنۍ ژبه قوانین هم منزور شوي خو په پښتونخوا کې په ملیونو ماشومان لا هم په خپل ژبه پښتو کې لزده کړو پاتې دي چې غټ علت په حکومتي کچه پښتو ژبې ته پام نه کېدل دي بر پښتونخوا کې مزه خبر په کابل کې خبره وکړه هلته ما بنیادی تعلیم چې کومه شروع ته نه په فارسی ژبه ورکی او پاکستان کې چې کومه په اردو یا په انګلیش ورکی نو ماشوم دې پر کا اردو دا کا فارسی دا کا انګلیش دا کار جو هغه یو بر نه ژبه ده نو ماشوم اول هغه ځکه د چې بنیادی چې اول څو کال دي کده نیورو ساينس شویلې به شي بخپې کنه یدا اول شروع کې چې کوم خپل د نیورانز دی هغه دی یو ژبه سره بلد شوی دی دا به نوی نیورانز اکټیو کوي اب فعالای چې هغه بل ژبه سره دی بلد شي مقصد دا به اول کال دوه کال کې هغه ژبه ځکه په ژبه چې بلدی کې د اساسي چې کوم بنیادی تعلیمي شاندې په یوشتمه فروری په کال 1952 کې مشرقي پاکستان کې زده کوونکو د اردو په ځای په خپل مورنۍ ژبه بنګالۍ کې د تعلیم غوښتنه کوله خو پولیسو پرې ډزې وکړې چې له عملی څلور زده کوونکو وژل شوي او یو شمېر نور ژوبل سیف د دغه پېښې په مناسبت ملګرو ملتونو په کال 1999 کې دا ورځ د مورنۍ ژبو نړیواله ورځ وګرځوله پوهانو وویل تر څو چې پښتو ژبه د خلکو د معاش او اقتصاد ژبه نوي ګرځېدلې تر هغه ممکن نه ده چې پرمختګ وکړي تر څو پورې چې زموږ پښتو ژبه د دفتری ژبه یا د تعلیمي ژبه یا د معیشت ژبه نه جوړ شوی تر هغه پورې نه موږ ترقی کولای شو نه دا سیمه ترقی کولای شي هم کدا دې باندې سرکار ال د عین مطابق په صحیح تر عمل وکي نو د سره به په وطن کې امن هم راشي دا خلک به د ډوډۍ خاوندان شي د غونډې په پای کې راغلو شاعرانو خپل شعرونه واورول چې له خلکو یې درن داد واخستو د کوندو پورو ورارو نو سیوا تر اتوایا تا کوم ګټه پور تکړه د جنگ غنم رنگا آها او د کاغذ پر پانا نسل نه بدلیږي شکر خدایا وینا کوونکو زیاته کړه کڅم پاکستان کې په سرکاري توګه پښتو ژبه له پامه غورځول شوی خو د دې پر وړاندې د جوړ خندنونو او ستونزل ریکول د پاره هوټ سرګند کړو او وی ویل دغه رنګ مبارزه به دوامدار ساتي چې پکښې د پښتو ژبه پرمختګ ممکن وي عدنان بیٹنای دیفا ډیرا اسماعیل خان